اللهم لا تقدموني لعذابك. خدایا ما مولان دې کوي خپل عذاب ته. ولا تؤخرني لشيء من الفتن، او ما مورسته کوي هغه څه ته چې فتنه او سخت آزمایښت وي. مولایا فها انا ادعوك راغبا، اے زما ربا دادا تا ته دعا کوم او ارزو لرم. وانسبو اليك وجهي طالبا، او تا ته مخ په ځمکه سولوم او غوښتونکی یم. وازع لك خديا مهينا مهينا وهي مهينا راهبا، او تا ته مخ په ځمکه ګدم او ویریدونکی یم. فتقبل دعائي، ومن عظما دعاء. واصلح الفاسد من امري، او سمکړه زما په کار کې ناسمي. وقتا من الدنيا همي وحاجتي، او قطك لجهان څخه حوس او اړه زما. واجعل فيما عندك رغبتي، او وګرځوا هغه څه ته چې له تا سره دي زما رغبت او اړتیا. وق للنبي منقلب المذكورين عندك، او وروالوا ما هو تا سياد سويدي ستا بولاندي. المقبول دعاؤهم، هغا چې د دوی دعا قبوله سوي. القائمه کی حجتهم، هغا چې حجت د دوی ټینګ کړای سوی ده. المغفور ذنبهم، هغا چې ګناوی بخل سوي دي. المبرور حجهم، هغا چې حج یې قبول سوی. المحطوط خطاياهم، هغا چې خطاوي او تیروتنې یې لرې سوي دي. الممحو سیئاتهم، هغوی چې ګناهونه یې محو سوي دي. الراشد امرهم، هغوی چې کارونه یې ځای ته رسېدلي دي. منقلب من لا یعصی لک امرا، یاد هغو چې نافرمانی نه کوي ستا د امرونو. ولا یأتی بعده معاصما، او نه پرې راځي تر دې وروسته ګناوي. ولا یحمل بعده وزرا، او نه وي پر ده تر دې وروسته د ګناه بار. منقلب من عززت بذكرك لسانه، پای دی هغوی چې عزت ده دی ورکړی په خپل ذکر سره دی هغوی ژبې ته. وطهرت من الادناس بدنه، او پاک دی کړل له ناپاکۍ څخه دی هغه بدن. وستودعت تلهدى قلبه، او ودي بالا هدايت زرد يغ. وشرحت بالاسلام صدره، او پراخي دي ورقلا پا اسلام باندي سينيت ديغ. واقررت برزاك وعفوك، او پتي دكري پخبلا رزا او بخن سرا، او پټ دیکړه په خپل رضا او بخنه سره. قبل الممات عينه، تر مرګ وړاندې سترګې دیغه. وفززت عن الماسم سم بصره، او خلاص دیکړه له ګناه څخه لیدنه دیغه. واستعملت في سبيلك نفسه، او پکار دی واچاو له
او پکار دی واچولا پخپلا لارا کی صادق و اسالک ان الله تجعلنی او لتا څنګه غواړم چې و نه ګرځوي ما اشقا خلقك المذنبين عندك لهو خلق څخه چې ډیر بدبخته او ډیر ګناهګار دي ستا پنس ولا اخيب الراجين لديك او ډیر ناکام هلمندي تاته ولا اجرم العاملين لرحمتك او ډیر نارسیدلی ارزومن ستا دی رحمت دی ولا اخسر المنقلبین او ډیر په تاوان کې ګرځیدون کې دی من هذا الموقف العظیم لدی لوی ځای څخه مولایا رب العالمین ای زما بادارا دی عالمون ربا اللهم وقد عوت اللهم وقد دعوتك خدا دعا می وکړه تا ته بالدعاء الذي علمتنيه پداسې دعا چې تا ما ته راښودلې ده فلا تحرمني الرجاء الذي عرفتنيه نو مرانا سپموا هغه هله چې تا را پیژندلې ده یا من لا تنفعه طاعته ای هغه چې د بندگانو طاعت ګټه نه ورسوي ولا تضره المعصیته او نافرمانۍ زیان نه ورته پیښوي وما اعطیتنی مما احب او هغه چې را کړی دی دا او را باندې ګران دی فاجعله لی عونا فی ما تحب نو یې ګرځوا ما ته مرستې او مدد کوونکی په هغه څه کې چې تا ته ګران دی واجعله لی خیرا او یې ګرځوا ما ته خیر وحبب طاعتک لی والعمل بها او ګران کا ما ته تعتستا او عمل پغه کما حببتها الا اولیائک لکه ګران کړی دی چې د خپل اولیاء وته حتا را او ثوابها څو یې دغه ثواب لیدلې ده وکما هدیتنی للاسلام او لکه څنګه چې دی ز را بللې یم اسلام تا فلا تنزعه مني نو اسلام لما تخا مل ریکوا حتى تقبضني اليك وانا عليه ترسو چې ما ځانتا در وغواړي زپ اسلام ولاړم اللهم حبب الي الاسلام ایمانا خدایا ایمان پر ما ګران کې وزينه في قلبي او خارا او خلا ورکی حغت زما پزڑکی وکره الیه الیه الکفر والفسوق والعسیان او بیزار اکڑی مال کفر فسقنو او سرغلونی چکا وجعلنی من الراشدین او وگرزو ما نیکیتا لرسیدون کو چکا اللهم اختم بالخيرات عجالنا خدایا تمام کړي پنخه والی سرا زمون اجلنا وحقق بفضلك اعمالنا او فزای کړي په خپل فضل سرا زمونږه هله زمونږ هله وسهل لل بلوغ رضاك سبلنا او آسانه کې ستا رضا ته د رسیدلو لپاره زمونږ لارې حسن فی جميع الاحوال اعمالنا او خکړه په هر وخت کې زمونږ کارونه یا من
خزل غرقا اے دی ڈوب سو خلاصون کیا یا منجی الحلقا اے پہلاکت کی دلوی دلو نجات ورکون کیا یا شاہد کل نجوہ اے خبر لہر پس پسی یا منتہا کل شکوہ اے پائی دی ہر شکایت دی رسیدلو یا قدیم الاحسان اے حغت احسان تر ہر چا اڑان دیو یا دائم المعروف اے حغت خیت تل او جاویدان او جاوید دی من لا غنا لشیئن عنہ اے حغت ہت چیز لد بی اڑی ندہ ولا بد لکل شیئن منہ او اے حغت ہت چیز تا لد تخا تیخ تا نستا یا من رزقو کل شیئن علیہ اے حقا چی دی ہر چیز رزق پر دده ومسیر کل شیئن الیه او ورتک دی ہر چیز دی خواته ده الیکا رفعت ایدی